نن راته په سهار سهار کې زما یو ډېر خوږ فالوور زما یو ډېر خوږ فین ما ته په وټساپ باندې یو تصویر راولېږو چې اظهار ما تاسو ته درلېږي د خپل طرفه یو توپه ګاډي والله مې ستاسو نمبر ستاسو اډرس هر شی ورکړی روډ ته پسې وځئ خپل چې ستاسو کوم پارسل دی هغه کلیکټ کړئ. راغلم خپل ګاډی مې سټارټ کړو روان شوم. ګاډی مې ځکه سټارټ کړو ځکه چې ما ته کوسټر والا وینا وکړه چې موږ ځو د ډیپو چې کوم پل دی په هغه سایډ باندې به ځو. نو ما د هغې نه ما وایي چې په موټر سایکل ځم یقینا د هغې نه ښه ده چې ګاډی سټارټ کړم او لاړ شم د کوسټر والا نه خپل پارسل ریسیو کړم. خان ورګرو مونږ رالو د شموزو پل ته به انتهایی لیټ شو ځکه چې تیاره لګېدل ده دا تاسو کتلی شئ تیاره ولګېده او ګاډي والا مونږ ته دا وینا کړه چې زموږ کوم د ډیپو کوم پل دی یا زموږ د شموزو کوم پل دی مونږ په دې سایډ باندې به ځو دلته راشئ او دې ځای نه خپل چې ستاسو کوم سامان راغلی اسلام آباد نه هغه تاسو کلیکټ کړئ. د ټول نه ولې بانګ ویلی دی سلیمان را سره دی د ټول نه ول به مونځ کوو او د مونځ نه پس به بیا هغه ته موږ ته دا وینا وکړه چې تاسو هلته انتظار وکړئ په کلي کې ځکه چې موږ ستاسو د کلي په سایډ باندې درځو په دې پل نه ځو. نو سلیمان ته ما وایي چې مونځ کوو او ډایرکټ ځو کلي ته. او تاسو هم په دې ویډیو کې ښه زموږ یو فین دی زموږ یو فالوور دی چې هغه موږ د اسلام آباد نه دا څه ګفټ رالېږلی ما ته خو صرف یو تیلی راولېږلی په وټساپ کې اظهاره تا ته ما دا یو خپل طرف یو تحفه درلېږل ده دا ما یو ګاډي والا درکړل. ما د حد نه زیات لیټ شوی او ځکه چې د اسلام آباد نه وال د دې پورې کم از کم په 6 غنټو کې راورسېدو. په 6 غنټو کې ځکه راورسېد چې هغو ته په لاره باندې وران شوی ګاډی د ګاډي د ورانېدو د وجې نه هغو لیټ راورسېدل. دلته کې سلیمان ورته لاس نیولی سلیمان ورته چې ماما ګاډی ورته وه او زموږ چې کوم پارسل راغلی دی هغه موږ له راکړه. نو ماما زر زر ګاډي ته وخته او سلیمان ته یې ویل چې لاندې ورتېږه او واله خپل پارسل. او د پارسل یې ښودنه پس ما سلیمان دی چې ډېره زیاته مننه ځکه چې ناوخته شوی دی ځم ته هم ځه کور ته او زه به هم ځم خپل کور ته. دلته مې ګاډی سټارټ کړو روان شوم کور ته. ها نو یاران دوستانو سهار شو بیګا چې کوم پارسل راغلی یا کوم ګفټ راغلی هغه بیګا مې نه کولو کړی ځکه چې تیاره ده تیاره وه بجلي نه په هغه وجه ما نه کولو کړی اوس به کولم هغه پروت دی دا به اوس رالم ستاسو سره به هم شیر کوم چې آیا په دې کې څه دي. او زمونږ چې کوم پارسل راغلی د هغې انباکسینګ ټایم شروع چې خو دلته قاسم خان بالکل هم زه دې ته نه پرېښم ځکه چې همالته موبایل یې ښودی په سټینډ کې او دلته قاسم خان به مخه تلو راغستو به موبایل. د کورسۍ کول اول نه پس چا چې ما ته کورسۍ رالیږلو چا چې ما ته دا ښکلې تحفه رالیږل د ټول نه اول ما هغه ته رینګ وکړو د هغه مې شکریا ادا کړه چې ډېره زیاته مننه او د هغه سره لږ کنورسیشن دا لږ خبرونه پس هغه ما ته لږې خبرې وکړي چې هغه زه ستاسو سره هم شیر کړم. ها نو دا زموږ یو ډېر خوږ فالوور و چې زما سره یې اوس هم خبرې وشوې او ما ته تپوس کړو چې آیا دا تاسو ما ته ولې راولېږله. نو هغو ما ته په جواب کې سیپ ورسیپ دا وایي چې اظهاره ما ستا چې کوم په سټوډیو کومه کورسۍ لګېدلې خرابه شوه د خپل طرفه ما تاسو ته راولېږله ما ته دا علم نه و چې دا زموږ دا چې کوم بای دی دا یا د کورسو دکان دی یا داسې قسمه سیټاپونه خرڅوي خو چې اوس سره کله خبرې وشوې نو زه سیپ ورسیپ دا وایم چې زما د سوشل میډیا چې څومره هم فالوورز دي هغه زما دي لکه فیملی. نو دا زما داسې زه یو فالوور هم داسې نه ګڼم لکه دا چې زما فین یا دا زما فالوري دا ټول زما دي لکه فیملی. ولې زما فیملی دي چې دا زما فیملی نه وي نو دا خلک زما واړه واړه پوینټونه نوټ کوي چې یاره زما په سټوډیو کې اوس کورسۍ خرابه وه دا چې کوم ګیمینګ چیر دی به دی کوم چې زه اوس ناست یم دا زما ډېر زیات خوښ و د حد نه زیات او الله هغه زما د یو ورور په ذریعه باندې ما ته راورسوه
خو زما واس کار څه جوړیږي چې د زما سره دونه مینه وکړه د زما سره دونه محبت وکړو زه په دې ویډیو کې مانی وایم چې دله زه پروموشن په دې وجه باندې نه کوم چې د مال کورسۍ راولېږله خو صرف او صرف د زما سره مینه وکړو دره د مینې بس دله صرف دغه وسیله ورکړم چې دا زموږ یو ورور دی د موبایل نمبر تاسو ځان سره ولیکئ 0348 98 09 440 دوباره بیا واورئ 0348 98 09 440 0348 98 09 440 دا زموږ د دې بای نمبر دی چې د سره زما خبرې وشي دا ماته وایي چې مونږ آیا صرف دا کورسۍ نه خرڅوو زموږ چې که تاسو خیال کړئ په سینماګانو کې چې کوم کورسۍ لګېدلې وي مونږ داسې کورسۍ هم خرڅوو مطلب بیا که څوک د آفیس دپاره کورسۍ غواړي نو زموږ سره د آفیس دپاره هم کورسۍ شته زموږ سره د سکولونو دپاره هم کورسۍ شته دی زموږ سره هر ټایپ کورسۍ زموږ سره هر ټایم صوفې هر ټایپ سامان پروت دی نو زما چې د کم یار دوست هم پکار وي ټرسټډ انسان دی چې د تعلق دی شنګلې سره ساتي خو په اسلام آباد کې شاپ دی نو زما چې څومره هم یاران دوستان دي زه به ورته صرف او صرف دا وایم چې زموږ د نصیب خان بای نه تاسو خامخا کورسۍ یا تاسو هر څه شی وي تاسو دنه والی ځکه چې د ده پرایسونه تاسو لاول چک کړئ ځکه چې ما ته خو علم نشته چې پرایسونه یې څنګه دي تاسو لاول پرایسونه چک کړئ آیا که تاسو پرایسونه ښه ښکاره شول تاسو زما چې څومره هم یاران دوستان تاسو بیا لاړ شئ او د دنه تاسو چیرز اخیستی شئ د دنه تاسو صوفې اخیستی شئ د دنه تاسو هر شی اخیستی شئ نو ملګرو یو پیر بیا ما چې زما څومره هم د سوشل میډیا فیملی ده هغو ته د زړه نه ډېره مننه چې هغو زما دونه کچ کچ پوینټونه رانیسي او زما سره پای کې دا کوي نو بیا یم چې عزت ورکوونکی هغه ذات دی او بیا الله ماله تاسو په شانتي فیملی راکوه اول زه یوازې وم زما صرف دغه خپل کور او دغه څو وروڼه مې ول او خویندې مې ول او ماما زامن مې ول تره زامن مې ول ترور زامن مې ول خو الحمدلله ماله په سوشل میډیا باندې الله دومره غټ خاندان نه کو دومره عزت یې الله کو هغې زه هېڅ نشم ویلی نو ملګرو ویډیو ما ته پته را بور کړي به یې خو ما وی چې تاسو له یو سړی ګفټ راولېږي تاسو له یو سړی تحفه راولېږي نو زما حق دا دی چې زما څومره هم هر څه دی تاسو سره شیر کوم نو تاسو راته هم په کمنټ باکس کې ووایئ چې آیا اظهار تاسو له کومه چیر رالیږله ښکلې ده او که ښکلې نه ده نو ملګرو زه خپل ویډیو له په دې انډینګ کوم امید ساتم چې تاسو به خوښ شئ که تاسو خوښه شوي نو یو کمنټ به د نصیب خان دپاره خامخا کوئ انشاءالله میلاویږو به په سباني یو بل ښایسته ولاګ کې دا پر خپل رول عزت ورکوئ د لوی الله په امان